د سیاسي رهبرانو پر وړاندې د صدارت لارې تړل کېدل. محمد محقق او کریم خلیلي د صدارت څلور لارې پر لور ممنوع دخول شوي دي. نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان متعلق به هیچ شخص نیست. اونا متعلق به نظام جمهوری اسلامی افغانستان است، متعلق به دولت و مردم است. در مذاکرات پلاوی پروتکل او د ولسمشر غنی ټینګار، محمد اشرف غنی وایي مرکچی پلاوی به د حکومت او خلکو له آدرس خبرې کوي. هیئت مذاکره کننده حکومت از آدرس حکومت و مردم وارد گفتگو خواهد شد. پروسه صلح یک پروسه طولانی است. این پروسه ضرورت به تدبیر و حوصله مندی دارد. او په عراق کې د امریکایي ځواکونو پر پوځي اډه راکټي برید. په دې برید کې 15 امریکایي او نور بهرنیو سرتیرو ته مرګ ژوبله اوښتله. سلام ده شپاگو بجو خبری طولگه تخراغ لاسنن پاینشان با ده در لسوا و تنبی و مهجر المریس کال ده کب دو بشتم و ده دوزر و شلم میلاد کال ده مارچ دوله سمنیتا ده ده هم پورا خبرونه ویان سیدی دریست داد. محمد محقق و کریم خلیلی ده صدارت سلور لاری پر لور سیمو که ممنوع دخول شویدی. د عبدالله عبدالله لخوا صدارت مانی که د خپلو مرستیالانو تر معرفي کېدو وروسته اوس ویل کېږي چې د حزب وحدت اسلامي او د خلکو د وحدت ګوند مشران کریم خلیلي او محمد محقق دې سیمو ته ممنوع دخول شوي دي. صدارت مانی هغه ځای دی چېرته چې پخوا د سروردانه شو عبدالرشید دوستم دفترونه ول، خو اوس دا ځای د عبدالله عبدالله مرستیالانو نیولی دی. د محمد محقق او کریم خلیلي دفترونه په دې تړاو خبرو ته حاضر نه شول. په همدې حال کې یو شمېر کارپوهان دغه وضعیت د هیواد په خیر نه بولي او ټینګار کوي چې دواړه خواوې د روان وضعیت څخه د وتلو لپاره خبرو ته کښېني. د کابل ښار د صدارت ماڼۍ شاوخوا سیمو له تیرو څو ورځو راهیسې نظامي بڼه خپله کړې. په لارو کوڅو او واټونو کې امنیتي ځواکونه ولاړ دي. ویل کېږي چې د تحلیف له مراسمو وروسته د حزب وحدت اسلامي او د خلکو د وحدت ګوند مشرانو کریم خلیلي او محمد محقق وختل د بهرنیو چارو وزارت او صدارت څلورلارې په لورې ولاړ شي، خو مخه یې نیول شوې ده. ویل کېږي چې محمد محقق او کریم خلیلي د صدارت څلورلارې پر لور سیمو کې ممنوع دخول شوي دي. نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان متعلق به هیچ شخص نیست. اونا متعلق به نظام جمهوری اسلامی افغانستان است، متعلق به دولت و مردم است و متعلق به مر رهبران و چهره های واقعی مردم افغانستان هستند. کریم خلیلی او محمد محقق ته نږدې کسان دغه مسله تاییدوي، خو په دې تړاو خبرو کولو ته نه حاضرېږي. د چارو کارپوهان په یو وخت د دوو حکومتونو ایجاد د افغانستان په خیر نه بولي. شنونکي په دې باور دي چې دواړه لوري دې د خبرو لپاره یو تفاهم ته ورسیږي، چې په وینا یې د سولې بهیر په مخ کې دی او دواړو خواوې دې په خپل منځ کې تر جوړجاړي وروسته د سولې لپاره چمتووالی ونیسي. راه حل این است که یک هیئتی با صلاحیت از سوی هر دو طرف گزینه شود و بعد بحث‌های خودشان در رابطه با شرایط نرم برای یافتن راه حل به وجود بیارند، یک حکومت مشترک به اصطلاح قوی و نیرومند ملی شکل بدن و بعد هیئت مذاکره خودشان را با طالبان پیشنهاد کنند. مذاکره با طالبان به وجود بیاید تا هر چه زودتر ما بتوانیم چارچوب افغانستانی واحد و همچنین ترتیب یک دولت ملی را حفظ کنیم. صدارت ماڼۍ هغه ځای دی چېرته چې پخوا د سرور دانش او جنرال عبدالرشید دوستم دفترونه موجود وو، خو اوس د عبدالله عبدالله مرستیالانو دغه دفترونه نیولی دي. دا په داسې حال کې ده چې د چهارشنبې په ورځ صدارت ماڼۍ ته د عبدالله عبدالله د دویم مرستیال اسدالله سعادتي مخه هم نیول شوې وه، خو نوموړی تر څو ساعته تم کېدو وروسته خپل دفتر ته داخل شوی وو. د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزي یو وار بیا د زلمي خلیلزاد د ملاقات وړاندیز نه دی منلی. زلمي خلیلزاد یو وار بیا له حامد کرزي او عبدالله عبدالله سره د ملاقات غوښتنه کړې، خو ویل کېږي چې حامد کرزي له هغه سره له لیدنې ډډه کړې. پخوانی ولسمشر حامد کرزي او عبدالله عبدالله ته نږدې کسانو د چهارشنبې په ورځ هم کابل نیوز ته وویل چې کرزي او عبدالله له خلیلزاد سره له لیدنې ډډه کړې او نن یو وار بیا د هغه د ملاقات غوښتنه رد کړې ده.
د افغانستان په خونی ولسمشر احمد کرزی په خپل وروستۍ اعلامیه کې په همه حالت او غد دوه تحلیفونو پاړه خبرګون وخود او د افغانستان پړې د واشنگتن سیاستونه تفرقه چون کی او د افغانانو پر وړاندې تحقیرون کی وبلل. ولسمشر غنی وایي د سولې مرکچې پلاوی به د حکومت او خلکو له ادرسه خبرې کوي. اشرف غنی وایي سوله د خلکو اساسي لومړیتوب دی. د مذاکرې لپاره د حکومت او خلکو ګډ پلاوی خبرو ته ځي او د سولې هوکړې په اړه به ملي شورا یا لویه جرګه پریکړه کوي. ولسمشر غنی د عبدالعلي مزاري د 25 تلین په مناسبت په یو پیغام کې وایي منتخب حکومت خپل کار پیل کړی، نه غواړي واک میراثي شي او د دې لپاره چې ښه میراث پریښی وي 15 کاله وروسته به واک بل کس ته وسپاري. د ولسمشر غنی له لوري د طالب بندیانو آزادولو په تړاو تر فرمان وروسته اشرف غنی وای چې بین الافغاني مذاکرات ته به هم یو ګډ پلاوی زی. اشرف غنی د عبدالعلي مزاري د 25 پلین په مناسبت په یو پیغام کې وای چې له طالبانو سره مرکچی پلاوی به مشترک وي، د حکومت او خلکو له ادرس څخه به خبري کوي. اکنون صلح با اولویت اصلی مردم بدل شده است. من به همه اطمینان میدم که صلح با شفافیت تمام صورت خواهد گرفت. هیئت مذاکره کننده حکومت از آدرس حکومت و مردم وارد گفتگو خواهد شد. پروسه صلح یک پروسه طولانی است. این پروسه ضرورت به تدبیر و حوصله مندی دارد. اشرف غنی وایی چی در مذاکرات و پا پای که بالا طالبان و سرد صلح حکری پتراو ملی شورا یا لوی جرګه تصمیم نیسی. اشرف غنی وایي چې منتخب حکومت خپل کار پیل کړی، نغواړي قدرت میراثي شي او د دې لپاره چې خې میراثي پریخي وي 15 کاله وروسته به واک بل کس ته وسپاري. در ختم مذاکرات صلح پارلمان کشور همه پرسی و لوی جرګه در مورد توافق با طالبان فیصله خواهد کرد. مسئولیت اساسی من این خواهد بود تا راه را برای نسل جوان و تغییر نسلی فراهم کنم. من نمیخواهم تا قدرت در کشور میراثی شود. تمام آرزوی من این است که در فردای پس از این دوره میراث ماندگار برای نسل جوان کشور داشته باشم. اشرف غنی وای چی حکومت به طول شمولوی او طول خلق با پکی زانونه و گوری. دا اشرف غنی دغه څرګندونه داسې مهال دی چی عبدالله عبدالله هم د همه شمول حکومت په نوم بیل جوړخت اعلان کړی دی. عبدالله عبدالله وایي د مذاکراتو دروازې پرانیستې دي او هیواد ټوټه کېدو ته نه غواړي. نوموړي چې په کابل کې د پنجشیر، پروان او کاپیسا ولایتونو اوسیدونکو او مخورو ته وینا کوله ویل چې د خلکو له رایو په کلکه دفاع کوي. د خلکو مشورې خپل تصمیم اعلان کړی او دا پریکړه یې د افغانستان د نجات لپاره کړې. دوی زیاتوي چې د افغانستان د خلکو پر وړاندې مسؤلیت له هغو کسانو سره توپیر لري چې له بهره تحمیل شوي دي. نوموړی تر اوسه د امنیتي ځواکونو بې پرې پاتې کېدل د افغانستان په خیر بولي. د اشرف غنی او عبدالله عبدالله لوري د تحلیف مراسمو له ترسره کېدو وروسته د کابل، پنجشیر، کاپیسا او پروان ولایتونو اوسیدونکو له عبدالله عبدالله سره ملاتړ اعلان کړی. عبدالله عبدالله د غونډې ته د خبرو پر مهال وویل چې د تحلیف مراسم او همه شمول حکومت یې د افغانستان د خلکو په سلا مشوره اعلان کړي او دا ګام یې د افغانستان د نجات لپاره پورته کړی دی. عبدالله وایي د مذاکرې لپاره دروازې پرانیستې دي. د افغانستان د ټوټه کېدو تصمیم نه لري، خو د خلکو له رایو دفاع کوي. در دفاع از حق خود و حق مردم استوار باقی میمانیم. قصد پارچه کردن کشور خود و ملت خود نداریم. یک پارچگی و یک دستی ملت و کشور خود می خواهیم. همیشه گفتیم که در بازی گفتگو در همه مسائل باید باز باشه، اما در عزم و اراده ما انشالله هیچ وقت در هیچ زمان خلل واقعی نخواهد شد. نموله همدار از وای هیز دول تهدید، تطمیع و فشار تن تسلیمیگی او د خلکو پر وړاندې د مسؤلیت د هغو کسانو پر تله لوړ دی چې له بهره پر افغانانو تحمیل شوي. هر فیصله و هر نتیجه که ما برسیم او ناشی از رأی مردم و ناشی از نظر مردم و ناشی از مشوره مردم خواهد بود. هیچ چیز دیگر، هیچ چیز دیگر، ای به یادتان باشه، هیچ نوع فشار، هیچ نوع تهدید، هیچ نوع تطمیع جای حق طلبی و عدالت خواهی ما شما را نمیگیره. نیروهای دفاعی امنیتی ما و یک پارچه ماندن دستگاه های دفاعی امنیتی ما
این مسئولیت مشترک همه ماست. نوموړي په خپلو خبرو کې همداراز وویل چې په دغه وضعیت کې باید امنیتي سرتیری بی طرفه پات شي او باور لري چې امنیتي ځواکونه به د خلکو پر وړاندې ونه درېږي. ټاکل شوی چې برېټانیا تر راتلونکي دوبې پورې خپل پوځیان له افغانستانه بهر کړي. د ټایمز ورځپاڼې د راپور له مخې سلګونه برېټانیي پوځیان به د راتلونکي چنګاښ میاشت تر پایه له افغانستانه بهر شي. یاد ورځپاڼه وایي د برېټانیي پوځیانو د دوهمې برخې وتل له دې سره تړلی دي چې د امریکا متحده ایالتونو وسله والو طالبانو ترمنځ شوې هوکړه تر کومه برید عملي کیږي. له 2002 میلادي کال راهیسې په افغانستان کې 455 برېټانیي پوځیان وژل شوي او له 2000 ډېر ټپیان شوي دي. ایران کې د کرونا ویروس پیښو له زیاتوالي سره په تیرو دوه اونیو کې تر 6000 زیات افغانان له ایران افغانستان ته راغلي دي. د هرات ولایتي چارواکي وایي په ایران کې د کرونا ویروس پیښو تر زیاتوالي وروسته له دې هېواد افغانستان ته د راستنېدونکو افغانانو کچه لوړه شوې ده، خو تر اوسه په هرات ولایت کې 15 او په سمنګان کې دوه مثبتې پیښې ثبت شوې دي. ایراني چارواکي ویلي چې ډېر ژر به 2000 افغانان چې د ایران په زندانونو کې بندیان دي آزاد او افغانستان ته انتقال کړي. بل خود روغتیا نړیوال سازمان وایي د کووید 19 یا کرونا ویروس په نړۍ کې د ټیول نیونې پړاو ته را داخله شوې ده. عصمت الله چې کلونه یې په ایران کې تیر کړي، د کرونا ویروس د زیاتوالي له امله مجبور شوی څو له خپلې کورنۍ سره یو ځای خپل هیواد ته راستون شي. عصمت الله چې د کاپیسا ولایت اوسیدونکی دی، شپږ کاله مخکې له خپلې کورنۍ سره ایران ته تللی و، خو ایران کې د کرونا ویروس پیښو له زیاتېدو وروسته اوس له دغه هیواده ترخی خاطرې لري او وایي چې ایرانیان د افغانانو پر وړاندې بدبینه شوي و. خودم مریض شدم، رفتم یه روز 340,000 روپیه خرج کردم، یه سرماخوردگی است. با حالی که یه رفیق ایرانی داشتم، اون همیشه با من خوب بوده. از اون اول حتی از سال 75 من به ایران رفته بودم تنها، از اون وقت با اون رفاقت داشتم تا الان. روزی شد که همونم زنگ زدم بیا بریم، دخترم یه ذره مریضه بچم، بریم بیمارستان، گوش خاموش کرد. پا ورته محل یو شمیر نور افغانان هم چې له ایران څخه راستنه شوي، د دوی پر وړاندې د ایرانی حکومت له ناسم چلند څخه شکایت کوي. دوی وایي د کرونا ویروس له امله چې کوم افغانان قرنطین شوي بیا نه دي راخوشي شوي. افغانیا خو گرچه یک بار اگر قرنطینه شوند دیگه خدا میفهمه که دوباره الا شوند جور بیان. ما از همین خاطر از همین ترس که خود مریض نشیم دیگه، اگر مریض هم شدیم اونجا دیگه، وقتی که مریض شدی اندک زن مریض شدی دیگه، باید یعنی خب خود دیگه در حساب مرده بگیری، به خاطر که اونجا به ما جنوب خیلی سختگیری است. شهروندان افغانستان خیلی سخته، چون اگر یک هم مریض بشن دیگه نه جایی است که برن فرض کن خودشان معاینه کنن که آیا کرونا دارن یا ندارن، اصلا بلا تکلیفن، تکلیفشان مشخص نیست. به خاطر همون گفتیم حداقل بیایم کشور خودمون. پا ایران که د کرونا ویروس د پیښو له زیاتوالي سره افغانستان ته د کډوالو راستنېدو ګراف هم لوړ شوی دی. ایران سره پر پوله د ثبت شویو ارقامو له مخې تیرو 12 ورځو کې ایران څخه تر 6000 زیات افغانان بیرته هیواد ته راستنه شوي، خو د هرات د کډوالو او راستنېدونکو چارو اداره وایي چې له یوې میاشتې راهیسې 13000 افغانان له ایران څخه راستنه شوي دي. اضافه تر 30,000 هموطن ما وارد کشور شدن، خصوصا تا یه هفته گذشته و این دو روز اخیر علال خصوص این روند به شکل سرسام‌آوری افزایش یافته و با صحبت هایی که ما در مرز با اینا داریم یا مصاحبه هایی که همکاران ما در نقطه صفری با اینا انجام میدن، نگرانی این هموطنان ما از این هست که خدای نکرده مصاب نشن به ویروس و ترجیح میدن ایران رو ترک بکنن برگردن به کشور خود. با عرض علایم مشهود باشن زیر پوشش خدمات صحی و قرنطین قرار میگیرن. و بود دیگه این هست که ما از خانواده تقاضا کردیم تمام افرادی که از معلات مشکوک میآیند اعراض و علائم در وجودشان مشاهده شده و نشده، اینا را زیر قرنطینه خانگی خود. پا ورته وخت که در ایرانی رسنیو در راپورونو لمخ در کرونا ویروس لپراختیا سر هم محالا ایران تیارده چی 2000 افغان زندانان افغانستان تولیگی.
داش میرو لمخی هر ورځ 15000 افغانان لایران څخه په داوطلبانه توګه افغانستان ته راستنیږي چې د تیرو کلونو په پرتلا په دې شمیر کې د پام وړ زیاتوالی راغلی. د کورونا وایروس په تړاو اندېښنې داسې مهال دي چې د روغتیا نړیوال سازمان ویلي کورونا وایروس نړۍ کې د ټول نیونې مرحلې ته رسیدلی او تر دې دمه ټول نړۍ کې 1,21,000 مثبتې پیښې ثبت شوې چې له جملې یې 4,323 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت د پښتون ژغورنې غورځنګ پر وړاندې د پاکستان پر ناسم چلند نیوکې کوي. د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت په خپل تازه راپور کې ویلي چې پاکستان د پښتون ژغورنې غورځنګ پی ټی ایم پر وړاندې ګامونو پورته کولو ته دوام ورکړی و او په تېرو 2019 میلادي کال کې په پاکستان کې د خلکو د ناقانونه ورکېدو، وژل کېدو او نیول کېدو لړۍ دوام درلود. په راپور کې راغلي چې په پاکستان کې د ویب پاڼو بندول، پر ژورنالستانو بندیزونه لګول، خلکو د انټرنټ ازادۍ اخیستل، پر مذهبي ازادیو محدودیتونه لګول، د لویو غونډو او سیاسي حرکتونو مخنیوی او په حکومت کې پراخ اداري فساد لوی ننګونې دي. د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت په دې راپور کې د پښتون ژغورنې غورځنګ د مخکښ غړي ارمان لوڼی د وژل کېدو یاد هم شوې او ویل شوي چې د پاکستان حکومتي چارواکو ناقانونه وژنې کړې دي. د افغانستان د سولې بهیر د بریا په صورت کې داعش ډله نور هم کمزوري کیدای شي. د چارو یو شمېر شنونکي وایي د افغان حکومت او وسله والو طالبانو ترمنځ به جوړ جوړی او د سولې پروسې له کامیابېدو سره په افغانستان کې داعش ډله کمزوري شي. څېړونکو د ستراتیژیکو مطالعاتو په انستیتیوت کې جوړ شوې غونډې ته وویل چې په افغانستان کې د سیمې یو شمېر هیوادونو او ترهګریزو شبکو لخوا د داعش ډلې ملاتړ کېده، خو دغه ډله له ماتې سره مخ شوې ده. دوی وایي په افغانستان کې د داعش ډلې پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د سیمې هیوادونو ترمنځ همکاري نشته، بلکې د یو بل پر وړاندې شکونه لري. د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو انستیتیوت د اسلامي دولت خراسان جالی که واقعی ولایت کتاب مخکتنی غونډه کې په کتاب کې د راغلو محتویاتو او په افغانستان کې د داعش ډلې فعالیتونو په باب بحثونه تر سره کړل. څېړونکي د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ روغه جوړه او د سولې پروسې بریالیتوب په افغانستان کې د داعش ډلې د لا کمزوري کېدو په معنا بولي، ځکه له یوې خوا مرکزي داعش له منځه تللی دی، بل پلو په افغانستان کې قومي او مذهبي جوړښت د یادې ډلې د پیاوړتیا چانس کم کړی دی. طالبان او د حکومت قوت سره ځای سي، نو د دې زور هم ډېریږي. دوی به په اسانۍ سره کولی سي چې د داعش پر ضد په ګډه مبارزه وکړي. او درېیمه خبره دا ده چې داعش تر ډېره اوس مات شوی دی او ډېرې محدودې ډلې پاتې دي، او په کونړ یا د افغانستان په شرقي سیمو کې چې ځینې محدودې ډلې پاتې دي هغه دومره زور نه لري چې بیا ساحه کنټرول کړي او یا یو ولایت ونیسي یا ځینې ولایتونه ونیسي، ځکه مرکزي داعش هم د منځه تللی دي. هغه هم پر مورال باندې، پر امکاناتو باندې تاثیر کړی دی. او څلورمه خبره دا ده چې افغانستان کې خصوصا د شیعه ضد یا سکتریان یا فرقهیي تشدد نشته، یعنی تاریخ یې نشته. د اسلامي دولت خراسان جالی که واقعي ولایت کتاب لیکوال وای داعش د افغانستان دریو برخو کې فعالیت لري، چې په ننګرهار او کونړ کې د پاکستان، نورستان او بدخشان کې د تاجکستاني او ازبکستاني ترهګرو ګروپونو او په هرات، نیمروز، فراه کې د ایران له لوري ملاتړ کیږي. جناح کونړ و ننګرهار است که توسط پاکستان حمایت میشه. جناح دوم در نورستان و بدخشان هست که توسط جنگجویان ازبکستانی و تاجیکستانی که از جبهه النصره سوریه از ادلب پرام کردن به سمت مرزهای افغانستان آمدن و به دنبال احیای خلافتی که در داخل سوریه بود می باشند و بسیار هم ایدئولوژیک هستند. جناح غربی وجود دارد در هرات، در نیمروز، در عبدالفرا احتمالاً توسط دولت ایران هم میشه. سیدون که باور خواهی چی پا سیما که دا داعش پر ضد مبارزه یو هیواد پر مخ نشی وڑلائی. خو پا افغانستان که نیوازی دا سیمی هیوادونو ترمنز همکاری نشتا، بلکه دا یو بل پر وراند شکونه هم لری. دوی وای دی تا ارتیا دا چی پا افغانستان که دا داعش پر وراند لدقیقی ارزوانی وروستا پا بیلا بیلو بانو مبارزه وشی او دا نور هیوادونو لتجربو چخا دا استفاده ترچنگ دا افرادگرای پر وراند فکری مرکزونه ایجاد شی.
ترمن بی باوری او شکل سمر دیدی او همکاری نستا نو زکا داعش یو شبکه دا یو نریوال شبکه دا دا دی سر یو ملک مبادزه نیست که ولی بایی چی چون ملکون سر ایوزه ایسی هر کنم از جمعه ها را تداد دقیق مطالعه کنم اطلاعات منسجمی در موردش داشته باشد متناسب با این اطلاعات منسجم که در تحقیق وجود داره بیاید مقابله را ایجاد کند با جناح غرب، با جناح ننگرهان و با جناح بدخشان. توصیه دومی هست که دولت افغانستان باید از تجربه خارجی که وجود دارد در مورد مقابله با دولت اسلامی و پدیده دولت اسلامی باید استفاده کند. ببینید په افغانستان کې د داعش ډلې ناکامېدو په اړه تازه تحلیلونه په داسې حال کې رامخته کیږي چې د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې تړون وروسته په افغانستان کې وروستی سیاسي کشمکش او د طالب بندیانو خلاصون په باب د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ ناندریو د سولې پروسې او برابر شوي فرصت ضایع کېدو په تړاو اندېښنې راټوکولې دي. د میدان وردګ ولایت قومي مشران وایي چې لوري د لکوم قائد او شرط پرته د سولې مذاکرات پیل کړي. دوی په کابل کې د یوې غونډې پر مهال د سولې پروسې د ملاتړ ترڅنګ پر افغان حکومت او وسلوالو طالبانو غږ وکړ چې د سولې مذاکرات پیل کړي او له دې رامنځته شوي فرصت دی سمه ګټه واخیستل شي. دوی همداراز اندېښنه څرګنده کړه چې کیدای شي د سولې بهیر کې بیا ځینې کړۍ خپلې فردي او حزبي ګټې په نظر کې ونیسي چې د دوی په وینا د دغو کړیو پر وړاندې به ودرېږي. د سولې بهیر په تړاو د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د تازه راپیدا شوي کړکش څخه وروسته افغانان اندېښمن دي چې ګنې دا بهیر له ستونزو سره مخ شي. دغلته د وردګو ولسنه راټول شوي او په یوه لویه غونډه کې یې د سولې له پروسې ملاتړ څرګند کړ. دوی په دغه غونډه کې پر افغان حکومت او طالبانو غږ وکړ چې پرته له کوم قید او شرطه د سولې مذاکرات پیل کړي. د ورستې کومه معاهده چې د طالبانو او امریکایانو په منځ کې وشوله دا چې د سولې پیغام کې د یو وطن ته به د سولې چیک راشي مو کلا د تاییده و. بله سولې ته ضرورت لرو. هغه فرمولی سولې چې یو څوک د ځان سره د خپل شخصي ګټو لپاره تعریفه و هغه سولې موږ نه غواړو. موږ د عزت سولې غواړو، موږ وطن ته د نجات سولې غواړو، موږ د سوکالۍ سولې غواړو، موږ هغه سولې غواړو چې د وطن مې کې سر لوړی شي او د وطن اهل کې په افتخار ژوند وکړه. نن ستاب او لستون هغه اعتماد هغه ژوند تاسو پوره کړ چې تاسو زه بدون قید نشول غواړم. نن ته ولسمشر شوې ته باید بدون قید شرط نشولې ته مخته شي. باید شرایط کې نه دي چې موږ دا شرط زموږ دا شرط همدغه سي تر تیر ورځې زموږ د حکومت مخالفت ورونه چې طالب دی د وطن بچان دی د دې همدغه شرط و چې د موږ ملک اشغال شوی دی. زمون د شرط چې کله اشغال ختميږي زه به قید او بشرط سول غواړم. نن هغه وخت رسیدلې دی هغه اشغال چې دی ورته ویلي موږ تاسو ورته ویلي چې امریکایانو او دیمدی هغه ملګری چې افغانستان ته راغلي او اعلان وکړ چې موږ تقریبا په 1400 میاشت کې وځو اشغال ختم دی. طالب اوروره کواقعا سول غواړي په دې وطن دې زه خوږیږي راشه شرط دوی پر خپل اړخونو غږ وکړ چې د سولې لپاره لا دغه رامنځته شوی فرصت د سالمه ګټه پورته کړي څو له همدې لارې په افغانستان کې 40 کلن ناورین پای ته ورسیږي. په دغه غونډه کې غوښتنه وشوه چې دا ځل دا پروسه د فردي او حزبي ګټو نه قرباني کیږي. هر هغه څوک چې د شخصي ګټو په خاطر باندې فضا خرابوي، امن خرابوي، ټوپک تلاش کوي، لارې بندوي، مشکلات ایجادوي، موږ دغه خلاف یو. دا ځل چې یو سهیل امیدونه پیدا شوي دي افغان ولس، افغان متدین او مجاهد ولس نور داخلي او بهرنۍ کړیو ته د دې اجازه ورنه کا چې موږ صلح اخلال کا. دغه ولسونو همدارا سرګند کړ چې دمګړې تر بل هر وخت سولې ته ډیر نږدې شوی چې په وینا یې دا د ټولو هیوادوالو غوښتنه ده. ټول د سولې تګیو څکه خوري کموري کوروري کمشره کزور د کزوان کماشوم حتی زمونږ د وړو ماشومانو په نغمو کې په سندرو کې په د ښوونځي په وړو وړو ترانو کې د سولې کې دی.
دغه ولسونه داسې محل د سولې له پروسې ملاتړ کوي چې افغان حکومت په مشروط ډول د طالب زندانانو خوشي کېدل منلي، په داسې حال کې چې طالبانو په مشروط ډول د دوی د بندیانو آزادي د سولې د هوکړې خلاف بللې ده. بهرنۍ خبرونه تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي. و همسو بهرنی خبرونه. په عراق کې پر یو نظامی اډه د توغندیو برید کې یو بریتانوي او دوه امریکایي سرتیري وژل شوي دي. دغه برید له بغداد بهر پر توجی پوځي اډه شوی چې د عراقي ځواکونو تر څنګ پکې د دوو بهرنی روزونکو او سلاکاران میشول. رپورټونه وایي شاوخوا اتلس توغندي پر دې پوځي اډه لګېدلي او دولس نور بهرني سرتیري پکې ټپیان شوي هم دي. تر اوسه د دې برید مسؤلیت چا پر غاړه نه ده اخیستی او متحدو ایالتونو د دا ډول مخکنیو بریدونو پړه د ایران له ملاتړه پر برخمنو ملیشو اچولې ده. واشنګټن په وار ویلي که د ملیشو په راکټي برید کې سرتیرو ته تلفات واوړي نو دوی به یې تهران مستقیم مسؤول وګڼي. په ورته وخت کې د امریکا متحدو ایالتونو کانګرس هغه لایحه تصویب کړه چې پر ایران د پوځي برید لپاره ولسمشر ډونالډ ټرمپ صلاحیت محدودوي. د امریکا متحدو ایالتونو د کانګرس ولسي جرګې چې ډیموکراتان پکې اکثریت دي دې لایحې ته د 228 تایید او 136 اتیا رد رایې کارولې دي. د امریکا متحدو ایالتونو سنا له مخکې دغه لایحه تصویب کړې وه. دغه لایحه د ټرمپ حکومت له دې منع کوي چې د کانګرس له مشورې او پریکړې پرته د ایران پر وړاندې احتمالي پوځي ګام واخلي. له دې سره سم اوسنۍ خبرې ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا او مننه تر بیا د خدای پامان.